یو وارې به دغه ویډیو وګورو، بیا به له هغه وروسته خبره کوو انشاءالله. ویډیو خو مو کتلی انشاءالله تعالی. دغه ویډیو یو وارې پرېږدو، یوازې 2 دقیقې یوه کیسه درته کوم، ډېره لنډه کیسه چې دغه ویډیو له تشریح سره له موږ سره ډېره مرسته کوي. څو ورځې وړاندې یو ځوان راغلی و او ویل وظیفه ډېر بېکاره یم، ډېر سخت مې وضعیت خراب ده او وظیفه غواړم. که د یو څوک دغه طبعا تا کوم ملګری وي چېرې وظیفه وي، خصوصي سکتور کې، دولتي سکتور کې یا چېرته وي، نو که راوښیې ډېر ښه به وي. ما پوښتنه ځینې وکړه ولې تا خو ډېر ښه کشپاش وو، تا خو ډېر ښه وضعیت جوړ وو، ولې خیر ده؟ او رښتیا هم د هغه دومره وضعیت جوړ وو، تر ټولو بهترینو جامې ده کولې، تر هر شخص بهتر موټر د ده و، او که درته وایم په هر څه کې بهتر و، او د ده قد او قامت او ځواني، د ده جذابې جامې واقعا د ډېرو ځوانانو لپاره الګو. ډېر کله چې به ما ولید 2 کاله او 3 کاله مخته، یعنې حتی دغه 1.5 کال 2 کاله مخته ما ته به یې خوند راکاوه، د ده دا جذابیت ډېر خوند راکاوه. خو بالاخره ما ورته وویلم خیرت ته دا ولې؟ وایي اصلي قصه درته وکړم، پوهېږې ما څه راوست؟ ما ویل خیرت ته څه کیسه در وسته؟ او رښتیا ډېر یې وضعیت خراب و، دا شونډې یې وتلې وې سره، رنګ یې د خدای قدرت ته کله چې روحاً سړی ستړی سي، اقتصادي مشکلات ولري، دا رنګ یې لا ورسره خیره کېږي، رنګ یې خرابېږي، سړي وضعیت دا کالي مالي ټول سره خراب شوي. ویل که رښتیا درته ووایم اصلي د ما د ژوند خرابېدو لامل زه درته وایم. ما ویل څه ده؟ ویل له چا سره مې اړیکه سوه، نامشروع اړیکه، یعنې دا معنا د ښځې و پښتون کې له چا سره اړیکه درلوده. ویل له دغه سره به دومره زیات غږېدم چې د شپې به تر 2 بجو تر 2:30 بجو به مې خبرې ورسره کولې. خو بالاخره ولنډه به درته کوم چې هره ورځ به 2 بجې پرېوتم، سهار به نه سوی راپورته کېدی له خوبه، په وظیفې ته په 9:30 بجو په 10 بجې ورتلم، یوه ورځ بله ورځ بالاخره شکایت وسو د ما او ریاست ته مې 1 2 3 4 وارې اخطار راغله، 4 وارې راته ویل په خپل وخت راځه، هلته په مراجعین راته ولاړو، زه په کور کې ویده وم. خو لنډه به یې دا درته کوم، وضعیت سره خراب، شکایتونه زیات سو، بله ورځ رامنپک سوم له ریاست څخه راولاړ سوم. ما ویل چې دا وضعیت ولا ډېر خراب سو، خو هلته کور هم د اولاد بچیان دي، هغوی هم ډوډۍ غواړي، ضرورتونه د ژوند لري. کران مې پاسو موټر واخیست، پاسو موټر مې په قرض باندې واخیست، په هغه په 1,60,000 افغانۍ، په داسې حال کې چې هغه موټر تقریبا 1,90,000 افغانۍ قیمت درلود. خو لنډه بې وایده درته کوم چې 6 میاشتې پوره سوې، د پاسو د وخت راغی، هغه روپۍ وغوښتې او حال داسې ما روپۍ نه درلودې، ځکه ما با کار هم کوو، الا مې دومره کول چې هغه ژوند مې سره چلاوه او ځینې پیسې به مې لا په نورو لارو راچې ولاړې. خو لنډه بې درته کوم موټر مې ورته خرڅ کړو، هغه هم په 90,000 افغانۍ ورکړو، 80,000 افغانۍ بېرته د ده سوې، له یوه بجې د 1 میاشتې 20 شپې پورې په مخه مې قرضونه جنا وکړو. بالاخره چې 1 میاشت پوره سوه، 1.5 میاشت خلک راغلو، بې عزته سوم. هره ورځ به دروازه ټکېده، راسه ما روپۍ څه سوې؟ تا ویل چې له شپې بعد. خو لنډه بې وایده درته کومه چې د کرایې کور کې ومه، له هغه یې م راوایستمه، هغه د کور وس قسم په الله ده وایي که کور وړه لرمه، دا 10-12 پکې وړونه لرمه، کار نسته، روزګار نسته، وضعیت مې ډېر نهایي خراب ده. او ما مخکې م درته ویل چې وضعیت یې له شونډو معلومېدو، د شونډانو له مخه یې معلومېدو چې د وضعیت څومره خراب شوی و. اخر یې خبره وایي دا وه، وایي ټول اصلي علت یې دا وه چې ما بې جایه وخت مدیریت ونه کړو او بالاخره نامشروع اړیکې وې. اصلي پیغام یې دا دی ځوانانو، قسم په الله دی که خپل وخت مدیریت نه کوي، خپل ځان کنټرول نه کوي، خپل ځان باندې متوجه اوسئ، ډېر بد حالت دی. هم به مو ژوند خرابوي، هم به مو حیثیت له لاسه ورکړی وي، او هم به په ټولنه کې منفور یاست. نو ځکه تاسې ته وایم د ویډیو هدف ګورئ دومره لوی ساتلی، په هغه کې مرۍ راتویږي او بالاخره هغه ژوند دی، هغه موږ کومه ذخیره ګاسې لرو، له هغه څخه هغه مرۍ چې راتویږي هغه په ډېرو لارو هغه طرف ته پوهېږئ، په اخر کې ګیلاس کوم ایښی ده، هغه د موږ هدف دی. که څه هم 2 مرۍ ورلېږي،
خو بیا هم هغه ډک سو. یعنې که دغه سطل موږ په خپلو اهدافو باندې منظم په ښه ډول مدیریت کو، 100 ګیلاسه دې موږ له همدغه 100 هدفونه موږ لاسته راوړو. او که چېرته هدف مو سم مدیریت نه کو، ژوند مو ښه مدیریت نه کو، څه به راسوي؟ سپین ږیري سوي به ولې موږ به د ژوند ابتدایي سهولتونه نه لرو.